بسم الله الرحمن الرحیم سټوډنټ زموږ سره د چپټر نمبر 15 AC سرکټ نومریکل پرابلمز دي ما سره هغه کوېسچنز نشته نو په دې وجه ما ډایرکټ هغې پوینټس لیکلي دي کوېسچن نمبر 1 دی وایي که فرض کا زموږ سره پیک وولټیج 300 وولټ دی نو وایي RMS ویلیو به یې څومره وي ما ډایرکټ د وي RMS ویلیو ولیکله د پیک وولټیج په ځای مې 300 ولیکو چې په دې مې ډیوایډ کړم د دې نه راغی 212 وولټ دقه یې انسر دی ښه وړو کوېسچن نمبر 2 دی وایي RMS ویلیو چې کوم دا 10 ملي امپیر ده نو وایي میکسیمم ویلیو به یې څه نو ما ډایرکټ د روټ مین سکویر ویلیو فارموله ولیکله انډر روټ 2 مې دې خوا راواړو او د IRMS په ځای ما 10 ولګو او انډر روټ 2 چې د 10 سره ضرب وکړو نو 14.1 ته راغی او دقه یې انسر دی ښه کوېسچن نمبر 3 کې وایي یو کیپیسټر دی 0.5 مایکرو فیراډ ټیک شو ما د مایکرو په ځای 10 to power minus 6 ولګو وایي د هغه د وولټیج ایکویشن دا دی لاول وایي چې فایند د کرنٹ بیا وایي چې کیپیسیټیو ریاکټنس یې معلوم کا او میکسیمم کرنٹ به معلوم کړي نو هغه RMS یې هم غوښتی دی او میکسیمم یې هم غوښتی دی نو چې چېرته هم داسې ایکویشن راشي که نه وړو دا به ډایرکټ ولیکئ او د ده د لاندې اوریجنل د ساینوسایډل ویو ایکویشن ولیکئ ټیک شو بیا په دواړو کې کمپیریزن وکړئ د وي ناټ په ځای څه لګېدلی دی 16 جو یو انسر دی دا شو د دې اومیګا په ځای باندې څه شی لګېدلی دی 2000 جو دا ویلیو شوه اوس راشئ د ایکس سی ویلیو معلوم کړئ برابر دی 1 بای اومیګا سی نو دا اومیګا شو او دا سی شو نو د ایکس سی ویلیو دا راله او آی ناټ ته څه برابر دی د وی ناټ ډیوایډ بای ایکس سی نو دا د وی ناټ شو دا ایکس سی شو نو 16 انټو 10 پاور ماینس 3 مین 16 ملي امپیر دغه زموږ سره انسر شو ښه دا کوېسچن نمبر 3 دی کوېسچن نمبر 4 وایي یو کیپیسټر دی 0.1 مایکرو فیراډ که فرض کا وولټیج دا ایکویشن نو د کرنٹ ایکویشن معلوم کا صرف د ایکویشن تاسو کړی نو زه بیا غویم کمپیرینګ دیس ایکویشن وذ د جنرال ایکویشن جنرال ایکویشن اوریجنل ایکویشن خدا د کوم چې په کوېسچن کې را کړی ما وته اوریجنل د ساینوسایډل ایکویشن ولګو دلته سره انګل پلس یا ماینس ته جو مام دلته انګل پلس یا ماینس کو کني که دا نه وي جو ما به دا نه لګو کمپیریزن وکړه د وی ناټ ویلیو څه د 240 دا دی راووته د اومیګا ویلیو څه ده هغه دا دی نو دا راواله دته یې مخامخ ولیکه ټیک شو ایکس سی د څه برابري د 1 بای اومیګا سی نو دا دی شو اومیګا او دا دی شو سی نو د ایکس سی ویلیو راله 8000 اوس راشئ بیا مې هغه فارموله راواغسته ټیک شو د وی په ځای که ریزسټنس وي ما به آی آر لیکو خو کیپیسټر دی نو ما آی ایکس سی ولیکو ایکس سی راواړوه ډیویژن ته چې کله ته کرنٹ معلومې نو په کیپیسټر کې یاد وساتئ په کیپیسټر کې وولټیج شاته رواني جو ماینس راغی چې کله کرنٹ راغی بیا به سره پلس 90 کې ولې په کیپیسټر کې کرنٹ په 90 ډیګري مخکې رواني ایز ان کیپیسټر د کرنٹ لیډز بای 90 ډیګري دا دواړه د یو بل سره پلس کې نو دی نه راغی پلس 60 د ایکس سی ویلیو د 8000 دا دواړه په یو بل ډیوایډ کې نو 0.03 بشي او دلته کې زموږ سره څه شو ایکویشن جوړ شو دا پلس 90 مې ځکه ولګو چې خبره د کرنٹ کېږي په کیپیسټر کې کرنٹ په 90 ډیګري مخکې ځي چې کله وولټیج و ما ورسره نه لګو ټیک شو بس دغه ایکویشن یې غوښتی ما ورته راوویستو خبره ختم پنځم نمبر کوېسچن وایي انډکټنس دی 100 مایکرو هنري د مایکرو په ځای ما 10 to power minus 6 ولګو کرنٹ دی 10 ملي امپیر د ملي په ځای ما 10 to power minus 3 ولګو وولټیج راغی 6.3 find the frequency ما د انډکټیو ریاکټنس فارموله ولیکله XL is equal to 2 pi FL دا 2 pi L دی خوا راواړوئ XL د څه برابر دی د V by I بشي نو د I به کته راکوشي نو اوس د V ویلیو د 2 د پای د L I او د L جو ټوټل ترې راغی 10 to power 6 دغه یې موږ سره انسر دی ښه 7 نمبر کوېسچن وایي یو ریزسټنس د 40 اوم انډکټنس دی 3 ملي اوم او کیپیسټنس دی 5 مایکرو فیراډ لکه RLC سرکټ دی R اوم دی L اوم دی C دی VRMS 120 دی ریزونانس فریکوینسي او IRMS معلوم کړئ نو د ریزونانس فریکوینسي ډایرکټ دا فارموله ده 1 over 2 pi L او C نو دا زموږ سره راله ریزونانس فریکوینسي او IRMS ته څه برابر دی د VRMS by R نو VRMS by R نو 3 امپیر دی راغی دغه انسر دی ښه
اتم نمبر کوېسچن دی ریزسټنس دی انډکټنس دی آر ال سرکټ دی وولټیج ول 150 ورځي فریکوینسي 50 هرتز دا وی فایند دی وی آر ام اس کوم چې د وولټیج د کمباین وولټیج ولې په دې کې جدا وولټیج په دې کې جدای کم چې وتر بهر نه راغلی کمباین به پکې څومره جوړیږي معلوم کو فیز انګل نو ما وی معلوم کو چونکی آر ال سرکټ ته د لپاره فارموله دا ده د بځای وی آر راغی وی آر ویلیو 150 ده او آی ایکس ال نو آی او ایکس ال دا ده ایکس ال ما څنګه معلوم کو 2 پای اف ال دا 2 دی دا پای دی دا اف دی او دا ال دی نو 99 راغی اوس کرنٹ د څه برابر دی وی بای آر نو دین راغی 2 امپیر نو ما ځکه ولیکو د کرنٹ په ځای 2 امپیر او د ایکس ال په ځای باندې 99 اوم نو دین راغی 250 وولټ فیز انګل به څنګه معلومه د فیز انګل فارموله د وای ایکسس بای ال ایکسس دا وی آر دی او دا وی ال دی کنه نو که په دې کې ته انګل معلومه نو وی ال بای دا براشي نو هغه نه باخره کې سره زی تیټا از ایکوال ټو ټینجنت انورس وی ال بای وی آر نو وی ال برابر د آی ایکس ال او دا بلی آی آر دواړه کینسل شو نو ایکس بای آر شو دا ایکس شو دا آر شو دغه زموږ سره فیز انګل دی دا ریزسټنس دی دا کیپاسټنس دی دا ول روټ مین سکوير ویلیو بجلی راځي فریکوینسي 50 هرتز دا خو ډیټا ده دی وسه تاسو کې فایند د امپیډنس find the root mean square current find the instantaneous current and find the phase angle نو امپیډنس د آر او د سی سرکټ دا فارموله ده آر په خپل ځای راغی او 2 پای اف سی 1 اور 2 پای اف سی وګورئ 40 تی راځي نو د دې نه راغی 50 آی آر ام اس پر څه برابر دی وی آر ام اس بای زد نو دا وی آر ام اس ته وی آر ام اس کم دی 100 دی دا دی او ډیوایډډ بای امپیډنس نو د دې نه راغی 2 امپیر ٹھیک شو بیا یې پکې انسټنټینیس کرنټ غوښتی دی دا خو به ما سالو کړی که فیز انګل کالکولیټ کوو که نه وړو د فیز انګل دپاره به تاسو څه ولیکئ ټینجنټ انورس ایکس سی بای ال او ایکس سی په ځای به ولیکئ 1 over 2 پای اف سی انټو ال ټیک شو زموږ سره 2 پای هم شته اف هم شته سی هم شته دا ویلیو ولګوو د به خپل انسر راوځي او دې بلکې د انسټنټینیس کرنټ ویلی دی نو په انسټنټینیس کرنټ د برابر زه دا ایکویشن یوز کوم I is equal to I naught into sin of omega t plus pi دا چې کوم انګل راغلی دا به دلته لګوم ټیک شو اخیری نمبر کوېسچن دی ریزسټنس 7 اوم دی انډکشن 31.8 دی وولټیج ول 230 راځي ریزسټنس فریکوینسي 50 هرتز ده کرنٹ معلوم کا فیز انګل معلوم کا کاس پای ته ویل شي پاور فیکټر او پاور کنزیومډ نو لاول خو آی برابر شو د وی بای زد نو وی څومره دی 230 ټیک شو خو دا دی او زد څه شي د امپیډنس آر انټو ال دا د ال فارموله ده 2 پای اف ال او 230 او ریزسټنس خو 7 دی دا ټوټل انسر راغی فیز انګل معلومه ټینجنټ انورس ایکس ال بای آر نو دا ایکس ال دی او دا آر دی راغی 55 ډیګري پاور فیکټر کاس پای ته وایي نو کاس 55 وګورئ دا پاور فیکټر دی او پاور کنزیوم څه ته وایي نو هغه آی وی کاس پای نو آی وی او کاس 55 نو دغه انسر شو ښه دا وړو زموږ سره د دې ایسی سرکټ پرابلمز شو